لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. د سورہ توبه 29 نمبر آیات تے یو کم درشم نمبر آیات د سورہ توبه دی دین مخ کی اللہ جل جلالہ د مشرکین سره د جنگ او د قتال ذکر و د دې دین اوس الله جل جلالہ د يهود او د نصارو سره د جهاد او د قتال ذکر چې دین ادا کړ. د کفارو د يهودو د پاره د جهاد کولو يهودو سره د جهاد کولو سلور وجې یو وجه دارا الله جل جلاله فرمای لا يؤمنون بالله چې يهود او نصارا سره جهاد وکي زکه چې دی فالله جل جلاله باندې ایمان نه وروړي. اوس کور چا ذهن کې دا اعتراض راشي چې یرا يهوديان او عیسایان خو ایمان وروړي او قران کې او تعالی وایي چې دی په الله ایمان نه وروړي. د قران وینا چې دا نو دا بالکل سچ او رښتونی وینا ده نه بالکل فالله په وحدانیت باندې ایمان چې دین دا نه وروړي دی د الله سره په خدای کې شریک چې دین دا غني. يهوديان حضرت عزیر علیہ السلام دا الله سره په خدای کې شریک غني وای عزیر ابن الله او پس آیات کې بیا روان دي. او عیسایان دی چې دین عیسی علیہ السلام دا د خدای سره شریک چې دین ادا غني. ځکه الله فرمایل چې دی فالله باندې ایمان نه وروړي مطلب دا لري چې د الله په وحدانیت باندې د ایمان نشته دی. ولا بالیوم الاخر او ندی پورز د اخر باندې ایمان وروړي. دې څه مطلب چې ردی پورز د اخر باندې ایمان نه وروړي. اسی ظاهری کو سړی سوچو کې تا خو علی کتاب دی ندی خو پورز د اخر باندې ایمان دی. نو قران کې څنګه وایي چې ردی پورز د اخر باندې ایمان نه وروړي مطلب دا دی چې دی خو پورز د اخر ایمان شتا ولیکن دی بدا خبره کوله چې زمون مشران کم تیر شوی دا غون انبیاء کرام تیر شوی نو چې ټول انبیاء نمنګ د انبیاء اولاد یو او الله جل جلاله ته د انبیاء اولاد چې دین دا محبوب دی الله بہت عذاب نه ورکړي نه دای د ځان اس یو جوړ کړي شوی قاعده وی چې دی مقرر کړي وي ایا به وی چې رقم جهنم ته لاړو شنو بس اس یو ټیم به کیو واپس پتی راوځي. نه الله وی چې دی په ورځ د اخر باندې ایمان نشته دی. ورځ د اخر چې دا نه خو د حساب کتاب د فاره ده او دی وی چې مونږ سره به حساب کتاب نه کیږي ځکه مونږ د پیغمبرانو اولاد یو نه د دې اخر باندې صحیح ایمان نشته. ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله او دا يهود او نصارا چې دي دین حراموي هغه چې الله او د الله رسول حرام کړی وي. الله او د الله رسول خنزیران چې دین دا حرام کړی دي. يهوديان او عیسایان چې دین دي خنزیران او ته حلال چې دین دا نه وایي نه یو دا بلکې بعض مسلمانانو کې مدعا سشتره براینا مسلمانان چې کم پاتې دي له اسلام آباد کې داسې خلک شته چې خنزیران چې دینه دا ساتي
بلکې خنزیرانو د پاره ځان لا قلاګانې چې دین دا جوړې کړې ندیم خنزیرانو ته دا رنګي شراب الله جل جلاله حرام کړی دي دا الله رسول حرام کړی دي او دوی شراب ته حرام چې دین دا نه وایي بلکې زمونږ د اسمبلی کې چې کله د شراب بالفیش نه استرد ولې قران کې وته حرام ویلي دي او ته په اسمبلی کې رد کین او ته خود قران آیات چې دین دارت کې تو قران شریف چې دین دارت کې نه به په اسمبلی کې کدي سره به دین بار کنه بیا په تلاوت سره اسمبلی ولې شروع کې چې په خپل قران باندې ته عمل نه کې دیو جن د علماء کرامو کوشش دای چې دسه اسمبلی ته خلق علماء کرام نه نوځي نبیا بچرم د اسلام موافق چې کوم بیل راځي هغه بنرت کی اوس بیا وټونه چې دین دار روان دي خلک بیا په دې ششو پنځ کې چې سوفو نو خو چې د قاسم مولوی صاحب نه بل خو هستی چې دنو دانشته دي بلکې په دې دنیا کې وګرځنو د قاسم مولوی صاحب پرنګي شخصیت چې دین دا پیدا نه کی موږ د پاره دا غل من چې دنو دا فاکه ده هیڅ قسمه داغ چې دینه دا بنشته دی بل هغه هر چانه خدي بل شکر دې زمون پکړی کې د قاسم مولوی صاحب دا ریکارډ دی چې هر کال د مدرسې د سربندې دلته ځان را رسي چې کلم د موږ د مدرسې د سربندې د قاسم مولوی صاحب تاجری کړي دا د موږ د پاره ډیره د فخر خبره ده او سک دغه چم راغلی نه هغه ځان را رسي نمنګ د پاره دنه بل بهتر سړی چې دینه دانشته دي او بل زمنګ د کلی د خلک الله دې ول ډیر عمر ورکړي دی عمر له کوشش دا کوي چې یاره بدسي سړی له وټ ورکو کارونه هو یا بکې یا بنه کوي او یاره وټ د کس له ورکو چې سبا هم ملازمه فارغ وي داسې یک کادو کدا په هر ځای کې وي د دې نه صدقه نه دی فکر ولیکن زمونږ د کلی دا یو ریکارډ دی چې دلته عمر والا کتاب پاډې شیدانو دی غټلې دی دا زمونږ د کلی د فارډې د فخر خبره ده چې عمر والا دی کتاب چې دینه دا پاس نو کې ساملې کې دا قبیل راغ نه دادی پیل کو او حالانکه الله جل جلاله چې دینه دا حرام کړی دا الله رسول چې دینه دا حرام کړی دی ولا يدينون دين الحق او دا يهود او عیسایان چې دینو دی په دیني حق باندې ایمان چې دینه دانه راوړي دا کم خلک دی الله جل جلاله رست بیان کوي دا هغه خلک دی اوتل کتاب چې د تورات او انجیل غونتی کتابونه چې دینه دا وته ورکړي شي او باغې کې د پیغمبر صفات چې دینه دا ورته بیان شي دی باغې باندې ایمان نه راوړي حتا يعطوا الجزيه الله جل جلاله فرمای اے مسلمانانو ته يهود او عیسایانو سره وجنګيږي تر دې پورې چې دی جزیه درکړي عیدن د خپل لاسونو وهم صاغرون په داسې حال کې چې دی ذلیل وي رسوایی کې مسلمانانو الله بس تاسو امداد کوي الله ادامه کوي